دجال څوک ده؟ آیا تر اوسه پورې خلق شوی ده؟ که خلق شوی وي نو چیرته اوسیږي؟ کله او له کوم ځای نه به راښکاره شي؟ څه به کوي او دجال به د چا لخوا ووژل شي؟ د دجال په اړه د خلکو په ذهنو کې رنګارنګ معلومات او پوښتنې ګرځي، خو زه غواړم د دې ټولو پوښتنو ځواب درته د احادیثو په رڼا کې په دې ویډیو کې بیان کړم. د قیامت له راتلو نه مخکې په لویو نښانو کې یو هم د دجال راتګ دی چې د ځمکې پر مخ به د لویو فتنو لامل شي. له آدم علیه السلام نه نیولې تر قیامته پورې له دجال نه بله ستره فتنه نه ده راغلې او نه به هم راشي. الله جل جلاله دې موږ تاسو ټول د دجال له فتنې څخه په امان کې وساتي. د دجال معنا دوکه‌باز، لوی درواغجن او تقلبکاره کس ته ویل کیږي. نوموړی کس ته ځکه دجال ویل کیږي چې حق به په دروغو باندې او برعکس دروغ به د حقیقت په شکل کې خلکو ته ښکاره کوي او دغسې به ډیر خلک د هغه په چل او په فریب کې واقع کیږي. هغه به ځینې داسې کارونه کوي چې د کمزور ایمان والا خلک به په دام کې ولیږي. د رسول الله علیه السلام د احادیثو په اساس د دجال صفات نافع عبدالله ابن عمر رضی الله عنه نه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: د شپې مې خوب ولید چې په کعبه کې یمه، ناڅاپه مې یو ښایسته غنمرنګه انسان ولید چې ویښتان یې ښایسته ږمنځ کړي وو. د دوو کسانو ترمنځ د کعبې شاوخوا یې په داسې حالت کې طواف کاوه چې ویښتانو نه یې اوبه څڅېدې. پوښتنه مې وکړه چې دا کس څوک دی؟ راته ویې ویل دا عیسی ابن مریم دی. بیا مې ناڅاپه بل کس ولید چې جړ او بې نظمه ویښتان او په بد حال باندې و. ښۍ سترګه یې ړنده وه او د انګور د دانې غوندې بیرون راوتلې وه. ومې ویل دا کس څوک دی؟ ویې ویل دا کس مسیح دجال دی. په بل حدیث کې راځي رسول الله علیه السلام فرمایي دجال د ډیرو ویښتانو درلیدونکی دی، ځان سره دوزخ او جنت لري چې په حقیقت کې جنت دوزخ او برعکس دوزخ جنت دی. عباده ابن صامت رضی الله عنه وایي چې رسول الله علیه السلام فرمایي ما تاسو ته د دجال په اړه وویل، خو فکر کوم چې تاسو به سم پوه شوي نه یاست. تاسو دې خبر اوسئ چې دجال د ټیټ قد درلودونکی انسان دی، تاو شوي ویښتان او ویرونکې چهره لري. هغه یوه سترګه لري او دغه ړنده سترګه یې له ورایه معلومیږي. که یې پیژندل درته سخت شو پوه نه شوئ نو پوه شئ چې ستاسو رب د یوې سترګې والا نه دی. دجال چې کله ظهور وکړي او راښکاره شي نو له ځان سره به اوبه او اور ګرځوي. هغه اور چې خلکو ته به ښکاره کوي هغه به په اصل کې خوږې او پاکې اوبه وي، او برعکس خوږې اوبه چې خلکو ته ښیي هغه به سوځونکی اور وي. نو په تاسو کې چې هر چا هغه ولید نو په سوځونکي اور کې ورګډ شئ، ځکه هغه خوږې اوبه او پاکې دي. ابو هریره رضی الله عنه وایي چې رسول الله علیه السلام وفرمایل د دجال یوه سترګه معیوبه یا ړنده ده، پراخه تندی لري، پلنه غاړه لري چې غاړه یې هم کوږوالی لري. انس رضی الله عنه وایي چې رسول الله علیه السلام وفرمایل هر مبعوث شوی پیغمبر خپل امت ته د دجال له فتنې څخه خبر ورکړی دی. دجال په یوه سترګه ړوند دی، د دوو سترګو ترمنځ یې په تندي باندې کافر یا کاف فا را لیکل شوي دي. هر باسواده او بېسواده مسلمان به لوستلی شي او متوجه اوسئ چې ستاسو رب ړوند نه دی. جابر بن عبدالله رضی الله عنه روایت دی چې وایي دجال به په داسې وخت کې راښکاره شي چې مسلمانان به له علم او دین نه ډېر وروسته پاتې وي. دجال به 40 شپې په ځمکه کې پاتې شي او په ټوله ځمکه کې به وګرځېږي. لومړی ورځ به یې د یو کال په اندازه وي، دوهمه ورځ به یې د یوې میاشتې په اندازه، دریمه به یې د یوې هفتې په اندازه او پاتې نورې ورځې به د ستاسو د عادي ورځو په شان وي.
داسې سوارلۍ یا مرکب به ورسره وي چې د دوو غوږونو ترمنځ اندازه به یې 40 ذراع وي. دجال به هر ښار ته کولی شي چې ننوځي بغیر له مدینې او مکې څخه، ځکه الله تعالی دواړه پرې حرام کړي دي. ملایکې به د مدینې او مکې په دروازو کې ولاړ وي او د هغه ممانعت به کوي. دجال سره به بې حسابه امکانات وي او خلک به د هغه د امکاناتو له وجې د هغه په دام کې پرېوځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دجال سره به 2 نهرونه وي چې زه هغه ډېر ښه پیژنم. یو یې د جنت نهر او بل نهر به یې د اور څخه وي. هر هغه څوک چې د اور په نهر کې واقع شو په حقیقت کې هغه کس نجات وموند او جنت ته داخل شو. دجال سره به شیطانان ملګري وي چې له خلکو سره به خبرې کوي. هغه سره به داسې فتنه وي چې د ډیرو خلکو په مخ کې به اسمان ته امر وکړي چې باران ووروه او باران به وورېږي. کس به ووژني او بیا به ورته امر وکړي چې را ژوندی شه. هغه کس به بیرته را ژوندی شي، خو دا کار به د الله تعالی په امر صرف یو ځل کولی شي او بس. بیا به خلکو ته مخ ور واړوي او ته وبه وایي چې خلکو وګورئ، آیا دا کار له خدایه پرته بل څوک کولی شي؟ مسلمانان به د شام په سیمه کې غرونو ته پناه ویسي. هلته به د دجال له لښکرو لخوا محاصره شي. دا محاصره به ډیره سخته او شدیده شي او مسلمانان به په ډیر سخت حالت کې راګیر شي او د تیښتې به هیڅ لار نه وي. په دې وخت کې به عیسی ابن مریم علیه السلام له اسمانه راښکته شي. یو آواز به وشي او خلکو ته به ووایي ای خلکو، په تاسو باندې څه شوي دي چې د دې کذاب د دې دجال مخته نه راووځئ؟ خلک به بیرون راووځي او ګوري به چې عیسی ابن مریم علیه السلام راغلی دی. دا به د سهار د لمانځه وخت وي. د لمانځه اقامت به ویل کیږي چې عیسی علیه السلام ته به ووایي ای روح الله، تاسو مخکې شئ، یعنې امامت ورکړئ. عیسی علیه السلام به ورته ووایي خپله امام یعنی امام مهدي باید امامت ورکړي. کله چې د سهار لمونځ ادا کړي نو دجال پسې به ورشي. دجال چې کله عیسی علیه السلام ووینو لکه مالګه په اوبو کې داسې به ویلی شي. عیسی علیه السلام به پسې ورشي او دجال به د باب لوط په مقام کې قتل کړي. حدیث کې راځي ان تیږې او ونې به هم مسلمان ته آواز کوي چې ای مسلمان راشه، زما شاته یهودی پټ دی او قتل یې کړه، بغیر د غرقت له ونې چې هغه د یهودانو څخه ده.